बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ګرانو ملګرو تاسو ته په لرن انګلیش ان پښتو چینل کې په هراله او ستړي مشوم ملګرو په نننی کلاس کې به تاسو ته د انسان چې کوم هیلث پرابلمز دي هغه به تاسو ته په دې کلاس کې کوم یعنی د انسان په بدن کې چې څومره بیماری نه دي کوم خلکو ته وی چې لکه ما کې دا بیماری ده نو ته ورته په انګلیش کې څنګه وي نو دا ټول به تاسو ته په اسانه طریقې سره زده کوم تاسو صرف کلاس تر پای پورې ګورئ کو په چینل باندې نوې سن چینل سبسکرایب کړئ ویډیو لایک کړئ ویډیو د خپل کور ماشومان سره هم شریک کړئ راځي چې خپل نننې کلاس شروع کو پهلنې موږ سره سره I have heartburn یعنی زما زړه سوځي یعنی کله چې زمونږ زړه سوځي کنه تاسو ته پته لګي کله د انسان زړه سوځي دی معنی بوجي نو تاسو په انګلیش کې سمپل ویل شي I have heartburn یعنی زما زړه سوځي دویم نمبر موږ سره سره I have a broken leg یعنی زما یو خپه ماته ده یعنی کو کله د انسان یو خپه ماته شي دی ته تاسو په انګلیش کې سمپل ویل شي broken leg یعنی کو تاسو چرته یو کستو چې زما یو خپه ماته ده نو په انګلیش کې ورته ویل شي I have a broken leg I feel fatigue یعنی زه ستړیواله محسوسوم یعنی کوم چرته یو کس ته و چې زه ستړیواله محسوسوم کله چې انسان ډیر زیات وګرځي نو هغه ستړی کیږي کو ته چرته یو کس ته و چې زه ستړیواله محسوسوم نو په انګلیش کې ورته ویل شي I feel fatigue یعنی fatigue موږ څه ته ویل شو دا موږ ستړیواله ته ویل شو او دې ته موږ په انګلیش کې ټایر هم ویل شو TIRE ټایر هم ورته ویل شو او کله چې انسان ډیر زیات ستړی شي نو هغې ته موږ بیا څه ویل شو exhausted یعنی کو ته وایې چې زه ډېر زیات ستړی یم نو په انګلیش کې ویل شي exhausted یعنی دا تاسو ته ما کړیم دي تاسو زما چینل ته وزټ کولی شئ هلته دا ویډیوګانې پرتې دي تاسو دا کتلی شئ I have a nose bleed یعنی زما پوزه رابهیږي یعنی کله چې د انسان د پوزې نه وینه روانه یا مطلب رابهیږي نو دې ته موږ څه ویل شو I have a نوز بلیډ یعنی کله چې د انسان د پوزې نه وینه راځي د بل ځای نه کوم وینه راځي نو دې ته موږ په انګلیش کې څه ویل شو نوز بلیډ ها I have a toothache یعنی زما په غاښ درد دی یعنی کله چې د انسان په غاښ باندې درد دی دې ته موږ په انګلیش کې ویل شو toothache یعنی کو ته چرته یو کس ته چې زما په غاښ باندې درد دی نو په انګلیش کې ورته سمپل ویل شي I have a toothache I have a runny nose یعنی زما پوزه رابهیږي یعنی کله چې انسان ته زکام وشي نو د هغه پوزه رابهیږي تاسو ته به پته نو دې ته موږ په انګلیش کې رنی نوز ویلی شو یعنی که تاسو نه څوک تپوس وکړي کله چې د انسان پوزه رابهیږي دې ته په انګلیش کې څه وي دې ته وي رنی نوز یعنی که ستاسو پوزه رابهیږي نو تاسو یو کس ته ویلی شئ ډاکټر ته ویلی شئ چې I have a runny nose I have high blood pressure یعنی زما د اینې رفتار ډیر تیز دی یعنی کوم چرته یو کس ته وي چې زما د اینې رفتار تیز دی یعنی کله چې د انسان بلډ پریشر وخیږي نو دله غوسه هم ډیره ورځي او د چې کوم رګونه دي اکثر انسان سر رګ شلیږي یعنی سر رګ ولې شلیږي ځکه چې ټول سیستم دلته په سر کې او د سر چې کوم رګونه دا ډیر نازکي نو دا مطلب بلډ پریشر دوران کې شلیږي کو ته چرته ډاکټر ته وایي چې زما های بلډ پریشر دی یعنی زما ډیر د اینې رفتار ډیر زیات تیز دی نو په انګلیش کې ورته ویلی شي I have high blood pressure I have a headache زما په سر درد دی یعنی کومنګ چرته یو کس ته وي یا یو ډاکټر ته وي چې زما په سر باندې درد دی نو په انګلیش کې ورته سمپل ویل شي I have a headache یعنی headache موږ څه ته وي کله چې د انسان په سر باندې بوجي درد نو دې ته موږ headache ویلی شو My toe is swollen یعنی زما ټو څه ته وي ټو چې کومه دا د غټې ګوتې ته وي یعنی دا زما سوځي یا پړسېدلی دی یعنی کله چې یو څیز زخمي شي او هغه وپړسېږي او سوځي نو مطلب دې ته موږ سولن وایي یعنی my toe is swollen I have a rash یعنی زما مطلب ریش چې کومه دی دا موږ څه ته وایي دا موږ دانو ته وایي یعنی د انسان په بدن باندې چې کله سرې سرې دانې راوخیږي نو دې ته موږ ریش وایي نو تاسو مطلب دې ته سمپل دغه رنګې ویلی شي I have a rash یعنی په ما باندې دانې دي تاسو سمپل دغه رنګې په انګلیش کې دې ته ریش ویل شي په پښتو کې دانې ورته ویل شي یعنی دې کې څه چلی دې کې د انسان په بدن باندې سرې سرې دانې راوخیږي نو دې ته موږ په انګلیش کې ریش ویلی شو I feel nauseous یعنی nauseous څه ته وي دا موږ دې ته وي کله چې انسان مطلب بالکل داسې شي چې مطلب باقی ورځي یعنی انسان له ګرځون ورځي نو دې ته موږ په انګلیش کې nauseous ویلی شو یعنی که ته چېرته یو کس ته وې یعنی چې ما ته ومیټینګ راځي یعنی قی راځي ګرځون راځي یعنی کله چې خوراک انسان وکړي او زړه خراب وي هغه وایي چې راکم خوراک ما وکړو دا بخر وکاږم یا تا ته دغه رنګې سچویشن یا داسې
حالت جوړ شي، مطلب چې ته وایې چې ما ته خو نوشیس دی، نو په انګلیش کې ویلی شي I feel nauseous، یعنی ما ته ګرځون راځي. I have a bruise، یعنی بروز موږ څه ته ویل شو؟ بروز چې کومه دی دا موږ مطلب کله چې د انسان د مطلب یو ځای بدن ولګي، یعنی مثال خبره ستا خپه په کاڼي باندې ولګېده خو ماته نه شو، یعنی په دې باندې یو چاپ جوړ شو، دا مطلب درد کوي، نو دې ته موږ په انګلیش کې بروز ویلی شو. یعنی که ته چاته وایې چې زما یو ځای خوږ دی مطلب بدن کې مطلب، نو ته سمپل څه ویلی شي I have a bruise. یعنی بروز موږ څه ته ویلی شو؟ کله چې د انسان بدن په یو څیز باندې ولګي او هغه مات نه خو مطلب هسې پې یو چاپ جوړ شوی. بل چې کومه موږ سره اثر دی I have flu. فلو چې کومه دی یعنی I have flu د دې مطلب دا دی چې زما زکام دی. یعنی زکام څه ته وایي؟ کله چې د انسان په سر باندې نری نری درد په زکام کې 3 څیزونه، یعنی د انسان بدن هم ګرمي، په سر باندې نری نری درد او بل پوزې نه اوبه هم روانې، نو دې ته موږ فلو ویلی شو. یعنی I have flu یعنی زما زکام دی. I feel dizzy یعنی په ما باندې چکر راځي. یعنی کوم موږ چېرته یو کس ته وایي چې په ما باندې چکر راځي، نو موږ به ورته په انګلیش کې ویلی شو I feel dizzy. یعنی دا ولې په انسان باندې راځي؟ د دې سمپل طریقه دا ده کله چې انسان کمزوري خوراک کم کوي، نو دا چې کله لږ شانته وګرځي نو په ده باندې دا چکر راځي، یعنی دا بیا رالویږي، یا د خپو په سر باندې کینی او بیا لږ وګرځي نو د باندې سر تاویږي او دا رالویږي. I have a cough یعنی په ما باندې ټوخی دی. یعنی کله چې په انسان باندې ټوخی ولګي دي ته موږ په انګلیش کې کپ وایي، ټوخي ته موږ په انګلیش کې کپ وایي. نو I have a cough یعنی په ما باندې ټوخی دی. یعنی که په چېرته په تاسو باندې ټوخی نو ډاکټر تاسو نه تپوس وکړي، تاسو ورشئ، تاسو به ورته سمپل په انګلیش کې وایي I have a cough یعنی په ما باندې ټوخي دی. I have a stomachache. stomachache څه ته وایي؟ stomachache دا دې ته وایي کله چې د انسان په معده باندې درد وي. یعنی نن سبا کو تاسو وګورئ هر یو کس ته د معدې مسئله، یعنی که تا نه ډاکټر تپوس وکړي چې تا ته څه مسئله ده او ته ورته وایې چې زما په معده باندې درد دی، نو تاسو ورته سمپل څه ویلی شئ I have a stomachache. stomachache څه ته وایي؟ یعنی ایک چې کومه دی دا موږ درد ته وایي. یعنی که ستاسو سر باندې درد دی هیډیک، که ستاسو مطلب په غاښ باندې غاښونو باندې درد دی نو ټوټیک، یعنی اوس په سټومک باندې درد سټومیک، یعنی تاسو دغه رنګې ورډز د دې لپاره استعمالولی شي. ملګرو زه امید کوم چې دې کلاس نه به تاسو ډېر ارڅه زده کړي. کو بیا هم تاسو ته په دې کې څه قسمه مسلې تاسو ما ته په کمنټ سیکشن کې کمنټ کولی شئ، نو انشاءالله دغه رنګې نور کلاسونه خو به هم زه ستاسو دپاره راوړم. کو چېرته تاسو ته د څه ضرورت وي نو ما ته په کمنټ سیکشن کې کمنټ کوئ، نو انشاءالله هغه کلاسونه به زه ستاسو دپاره راوړم او تاسو ته به په اسانه طریقې سره ایکسپلین کوم. ملګرو دا زموږ نننی کلاس، انشاءالله تاسو سره په یو بل نوي کلاس کې ملاقات کیږي. تر هغه وخته پورې مال اجازت راکئ، ما په خپلو دواګانو کې یاد ساتئ او د خپل ځان خو ډېر ډېر خیال ساتئ. د الله پامان.